بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ شروع کړی و. څه بیسیکس چې کومې مونږ سره ټرمینالوجي او آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ ولا کوشش هم وکړو په تیر کلاس کې مې ایکسپلین کړل. په دغه کې مونږ بیا ګورو مونږ چې شی کوو مونږ یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ، ځکه چې د مارس په نامه باندې مونږ سره چې یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ نشته، بلټ ان ډیټا ټایپ نشته دی. نو مونږ یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ مارکس کریټ کوو همیشه لپاره چې کله موږ سره څه شی وي ډیټا را درومي د اني نیچر ا یوزر هم کې دی شي بلټ ان هم کې دی شي اب د ایکس سپیسیفایر د پرایویټ نه لاندې وي کله چې موږ سره بیس کلاس وي. په بیس کلاس کې اوس مو پکې یو ټرم بل میټ کړلو بیس. په بیس کلاس کې یا ورته موږ پیرنٹ کلاس یو. په پیرنٹ کلاس کې به همیشه لپاره یا سوپر کلاس بیس کلاس پیرنٹ کلاس یا سوپر کلاس په دغه کې به همیشه لپاره موږ سره څه شی وي دا به پرایویټ وي. اوس بیس کلاس پیرنٹ کلاس سوپر کلاس څه شي دی دا به مخکې ایکسپلین کې ډیفینیشن کې چې کله مونږ په اگزامپل کو دا به کلیر شي. فی الحال تاسو وګڼو چې دلته مو پرایویټ لیکل دی نو دا څه شی دا یو بیس کلاس دی، دا یو پیرنٹ کلاس دی، دا یو سوپر کلاس دی. مطلب دا چې دا کلاس په بل په ساده ژبه کې پوه کوم دا کلاس په بل کلاس ډیپند نه کی دا په خپل باندې پورا دی. د دغه چې څومره ممبر دي د خپل ممبرز دي، د بل کلاس ممبر دلته نه یوز شوی. دغه نه بعد موږ سره چې څومره فنکشن هم وي په څومره کې موږ سره کنسټرکټر هم راځي ډیسټرکټر هم راځي ورسره نارمل فنکشن هم راځي. دا به همیشه لپاره موږ سره د څه شي نه لاندې وي د ایکس سپیسیفایر د پبلک نه لاندې به وي. اوس دلته مو چې وکړلو مو ډیټا ممبر واخیستل په یو سټیټمنټ کې هم زه چې کړای شم ډیکلیریشن کړای شم او په ملټیپل سټیټمنټ کې هم ډیکلیریشن کړای شم. فور ایگزامپل دلته مو چې کړلو دا مو په دوه سټیټمنټ کې کړل، یو کې مکړل دوه کې ملټیپل سټیټمنټ کې تاسو چې کړای شو کله چې د سیم نیچر ویریبل تاسو ډیکلیئر کوو نو په یو سټیټمنټ کې هم لیکلای شو او حتی چې تاسو دلته لوپ سم استعمالای شو د څه شي لپاره یو اری واخلې او په اری کې بیا په لوپ په ترو باندې تاسو ډیټا انټری کړای شو. دلته راغلم مو چې وکړو یو انپوټ فنکشن مې پکې جوړ کړلو. دلته ګوره همیشه لپاره تاسو ځان سره دا خبره ذهن کې وساتو چې څومره ممبر فنکشني د ممبر فنکشن چې کوم یوزر نیم وي یوزر نیم مطلب د ممبر فنکشن چې کوم نیم وي دا همیشه لپاره مینینګفل ورکوو. مطلب دلته مو دغه انپوټ ورکړي نو دا په د فنکشن په نیم باندې پته لګي چې دا استعماليږي د ډیټا انپوټ لپاره. ډاینامیکلی ګوره چې فنکشن راغلو او ډیټا انپوټ لپاره و نو به همیشه لپاره موږ سره چې وي اب ډاینامیکلی ډیټا انټر کېدو لپاره استعماليږي. دغه زبل نامه چې ورکالای شم فور ایگزامپل ډیټا انپوټ هم ولا ورکالای شم یا مطلب دا دغه لزه چې ورکالای شم دغه نه علاوه انپوټ ډیټا انپوټ ایکسپټ ډیټا فور ایگزامپل ما ولا چې ایکسپټ ډیټا دا فنکشن نامه مو له د مطابق چینج مکړه لاندې بروشم ځکه چې لاندې بزه دا کالکام چې کالکام دلته بچي او کوم زبر دا فنکشن نامه چینج کم مو چې شکل دا مو ایکسپټ ډیټا کړلو بر راغلم فور ایگزامپل دلته موږ سره او دغه نه علاوه د گیټ او د پټ نامه ولا تاسو ورکالای شو. اوس کله چې لږ مخکې موږ لوړ شو د فنکشن د انپوټ لپاره به موږ گیټ فنکشن استعمالوو او د پرنٹ لپاره به موږ پټ استعمالوو. څه استعمالوو ځکه چې په نیکسټ سیمستر کې چې کله تاسو جی واي پروګرامینګ کو نو په اخر کې به تاسو د فنکشن چې کوم ډیفینیشن پارټي صرف به استعمالوو فنکشن به خپل باندې نه جوړاو بلټ ان فنکشن به نو په اخر کې به گیټ فنکشن چې په کوم ځای کې مرسي اوبه د انپوټ لپاره ای کلم چې پټ فنکشن راځي اوبه د اوټپوټ فنکشن لپاره ای. برحال مختلف نمونه تاسو ولا ورکالای شو نو کلم چې تاسو یو ایگزیسټنګ فنکشن راوخلو او صرف ری یوز کو هغه کوم فنکشن بودی دا ولا ری ډیفاین کو نو وخت موږ سی فنکشن اوور رایډینګ کا چانه پښتنه وکړه چې د فنکشن اوور رایډینګ مین فائدہ څه ده نو مین فائدہ دا چې موږ په دغه کې چې کو کوډ ریوزیبিলিټي کوډ ریوزیبিলিټي د آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ دی موږ سره یو مین فیچر دی یو مین فائدہ. ګوره که تاسو خیال وکړو کلم چې تاسو په مختلف قسم ایپس کې مثال په تور باندې ایکسل واخلا ایکسس واخلا ورډ واخلا په دغه کې کوم قسم کارم کو تاسو صرف هغه مینیو لته مینیو په ډریګ ان ډراپ باندې تاسو استعمالوو او بیا هر سړی د خپل مقصد لپاره مثال په تور باندې په ورډ کې موږ سره د ټیبل ولا آپشن شته چې دا مینیو نه موږ چې کړای شو دا هغه ریبن نه موږ چې په خپل ټیبل بخپل چې کوم شیټ ته یا ډاکومنټ ته په دغه کې ټیبل کریټ کالای شو. اوس هر سړی به د خپل مرزه مطابق ټیبل اډ کوي چا ولا کې به کالم زیات وي چا ولا کې به روز زیات وي چا ولا به د کالم ویډ زیات وي چا ولا به کم وي چا به ملټیپل کالم مرج کړي وي په هیډر کې لاندې به نه وي مرج مطلب د او کوي کسي مقصد د ټولم سیم دی ټولم ټیبل دی.
نو دغه موږ سي موږ ریوزیبিলিټي وکړه. نو په پروګرامینګ کې په یوزر ډیفاینډ پروګرامینګ کې یا په آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې موږ سره د کوډ ریوزیبিলিټي دا انشور کیږي. خدلته مو یو فنکشن ولیکلو چې ایکسپټ ډیټا، دا دلته مو سره میسج ولیکلو، کدا میسج ونه لیکم دا ډیټا باخلی خو پته برته نه لګي چې څومره ډیټا چی ولا واخلم. نو موږ دلته یو مینینګفل میسج ولیکلو چې ډیټا انټر کا په A کې په B کې او په C کې یا انپوټ 3 انپوټ ډیټا سمپل پر شارټ کې لیکلای شو. خو دلته دا میسج هم ورکوي چې پهلا ډیټا په A لوکیشن سیو کیږي، بیا په B سیو کیږي، بیا په C کې. نو په دا به موږ ډاینامیکلی ډیټا چیک کو، دا به انپوټ کو. اوس دا فنکشن موږ سره سره کال کیږي د آبجیکټ په ترو باندې، ځکه کال کیږي چې دلته موږ سره دغه نیچر چې پبلک دی او آوټساید د کلاس. آوټساید د کلاس مطلب دلته دغه یو ټرمینیټینګ پوینټ دی، ټرمینیټینګ پوینټ دا سیمی کولن دی. دغه نه بهر چې کلم زه وغواړم چې زه څه شی اکسس کم، زه دا پبلک ډیټا اکسس کم، دا به مو سره اکسس کیږي، پرایویټ ډیټا به نه اکسس کیږي. مطلب دا چې که زه په ریزلټ سره وغواړم چې ډایرکټ په A B C کې ډیټا واچم نو دا به مولا ایرر راکوي. لکه مثال دلته به زه تاسو ته شو کوم، دلته مو څه ولیکلو، مو ولیکلو چې ریزلټ ډاټ، چې ډاټ مکړلو نو که تاسو خیال وکړو ډیټا مو نه هایډ کړي نه شو کوي چلا، ځکه چې مونږ غواړو وندا چې دا پرایویسی راشي. اوس که زه تاسو له ریل اگزامپل ورکم، اصل کې ډیټا مونږ څلا هایډ کوو یا مونږ څلا پرایویټ کوو. مین ریزن یې څه دی؟ ځکه چې مونږ له سو کې چینجی وي. فور ایگزامپل مو اکاونټ ته بانک والا او ته اکسس وشولو، نو موږ په پردي خیریات باندې بیسډه بدیږي کنه. مو بلاک نه شلو لراولي شلو زرو لا خپل به 500 زرو نه شلو لا کوله بولی. نو دا اتو ډیټا مو نه هایډ دا، مو ډیټا اتو نه هایډ دا. اوس فنکشن مو لرا کړی ز پیسې را وباسم جمع کوم مختلف قسم، خو انټرنل څرنګه دوسه وکړي په کوم ځای کې سیو کړي په چشي سیو کړي ته دا مو ډیټا نشي استعمال ته تولیم یو اکسس ورکړی دی یو پبلک پراپرټي ایسټ چاته استعماله او ما کارت کا موته ملاو شو زم استعمالاله شم. نو نورمالي چې کومه ډیټا یا مثال په تور باندې یو بل اگزامپل به لرکم، ایمون سره ریل کې چې کومه ډیټا وی ډیټا په چشي کې وي په سیستم کې وي کنه یا په موبایل کې وي. ځنې کسانو په درې قسمه سکیورټي لګالي. پاسورډ نه بعد ورته سترګه ونیسي، سترګې نه بعد په هغه ډیټا باندې بل په تھرډ پارټي ایپس باندې بل یو سکیورټي لیئر لګالي. چلا ځکه چې موږ نه غواړو موږ په ریل لایف کې پرایویسی په ډیفرنٹ خلکو سره ډیفرنٹ لیول کې وي. ځنې خلک داسې وي چې مطلب زه ګورم په موږ سټاف لیول باندې یو موبایل وی کولاوي کې بل مرګري لیور کې واپه کې ولا غوتی وای بس هغه په ټرست وي. خو بعضی خلک دمره سخت وي په دا کې چې کاغه موبایل کولاو کړي و تاسو په سیډ ورته وکتل دا مېند کوي په خپکیږي. حتی موږ په یونیورسيټي کې داسې ټیچرانو وو چې کله به ملټي میډیا باندې ټیچینګ به نه کړو انداسې به ایکسپلین کالو، کله به چې لیپټاپ ځون ته اون کړي وخت کې ته به اجازه نه و چې تور پورته شوی ته لیپټاپ ته کتلی وي، سټریکټلی به په دا باندې بین کړي وو. چلا ویل به چې ما خپل یو پرایویټ خپل سیستم دی، زه دا نه غواړم زه ته ما سره دی مطلب شیر کیه ته ما چې کومه پرایویټ ایسټس دي دا ته وکسي. نو موږ سره په ریل لایف کې په مختلفو خلکو په یو کور کې د دوه رونو سیم سیستم استعمالوي چې شي کړي په مختلف قسم سافټویر باندې په بیډ لاکر باندې او په مختلف قسم نور تھرډ پارټي سافټویر باندې کټول نوی سیستم نو سپیسیفیک ډرایو موږ شي کړي ام انکریپټ کړي وي ام سکیور کړي وي موږ نه غواړو چار سره یوز کی. حتی دا سیستم د کالج سیستم دی زی استعمالام په ډیسکټاپ کا تاسو خیال وکړو دنیا فایلونه او فولډر سکرین زنانه غوندې ډکړه غوت ابزای پکې نشته. اوس دا مثال مون هر سړی غوښتای شي اشتراک نو په دغه باندې مو څه کړي مو سکیورټي فیچر لګالي داسې فولډر پکې شته چې فولډر بخوري خو چې ته په کلیک وکې ته نه به سکیورټي کوډ غوړي ته نشي اکسس کولای. کته یو اس بي ولګلوي د لیدو وخت له ودا چې نشته او ټاک سره کاپی بشي خو تاسو سره بدای په هغه کې نوی په ریډیبل فارمیټ کې بنوي. کته ډیلیټ کیم تو ډیلیټ کو دا به صرف فولډر ډیلیټ شوی مو ډیټا نشي ډیلیټ کولای. اب کوم څه کې چې مو سې کې ور کړی هلته بلاټ شموزه نه به بیرته شو کم بیرته باب کې راشي. نو سکیورټي لیر موږ سره په ریل لایف کې دا ډیر زیات معیار کېږي دا ډیر ضروری شی دی. دغه وجه نه موږ سره په ډیټا باندې موږ سکیورټي په چشي باندې راوستلې ده په ایکس سپیسیفایر په پرایویټ او پروټیکټډ باندې. خدل ته مو زروشم فنکشن لا اوس دا چې کومه ډیټا دا ډیټا موږ اکسس کوو د مختلف فنکشن په ترو باندې. اولنۍ مو شی وکړلو دا چې کومه ډیټا دا مو انیشلایز کړل په ایکسپټ ډیټا باندې یا په انپوټ ډیټا باندې یا په گیټ ډیټا باندې. بیا زه چې کوم مو مختلف قسم فنکشن په دغه ډیټا زه اپریشن کړل غواړم
اوس دا ډیټا موږ سره څه شي دا موږ سره پرایویټ ډیټا دا ګوره دغه پرایویټ او پبلک باره کې او بل اگزامپل باندې کوشش کوم چې تکلیر شي. اوس که خیال وکړو موږ په کورو کې داسې ځایونه وي چې څه شي وي پرایویټ وي د بهر خلکو لپاره. اوس که یو کس وغواړي ملت چې ته بیمار شولې اوس تا کور د بهر خلکو لپاره څه شی پرایویټ دی که نه. که یو کس وغواړي چې تا له پښتنې له راشي نو هغه به څه شی کي د کور ممبر په ترو به تا ته رسیږي. نو دا کور ممبر څه شی دی دا پبلک دی د شي لپاره دغه ډیټا لپاره مطلب د کور د ممبر په ترو تا اکسس کولی شي ځکه چې تا ډایرکټ اکسس به هر خلکو ته څه شی دی دا پرایویټ دی دی نشي اکسس کولی. نو موږ سره په ریل کې چې کله موږ وغواړو اوس بعضې شیونه داسې وي چې موږ څه شی کوو موږ پبلیکلی داسې ایسټ شته چې موږ پبلیکلی څه شی کوو شیر یې کوو لکه اجرار سړی به پکې وځي ننوځي چې اجازات غوښتی دی چا نه هر سړی استعمالوي که نه پبلیک ایسټ دي. نو موږ سره بعضې شیونه داسې وي چې پبلیک لکه مثال په طور دا د لیب سیسټم یې دا هم دي خو دا پبلیک دي. تاسو چاته ویلي چې دا راته لږ کولاو که نه بس پبلیکلی پراته دي هر سټوډنټ راسي خپل پریکټس پکې کي ورته ځي. خو که دا سیسټم دی نو دا چې زه تاسو ته پرېږم مطلب ما لاک کړلو سکرین چې ته یې کولاووې ته به وله څه شی ورکړې ته به وله پاسورډ دا ورکړې یغه نه بعد به دا تاسو ته اکسس کېږي ته ولګېږي. ښه دلته ما یو پبلیک فنکشن شیخ کړی. اوس که دلته موږ وکړو د دغه فنکشن یو سیګنیچر دی سیګنیچر یې څه شی دی چې کله هم دا فنکشن کومه خپله فنکشنلیټي ده بس دی کومه فنکشنلیټي ده هغه فنکشنلیټي وکړي په لاست کې به یو انټیجر ټایپ ویلیو ریټرن کوي. دلته څه شی کي دی موږ سره سمیشن کي په څه شي کي چې ویلیو راوړي چې کوم ځای نقل کېږي نه مطلب دا چې دلته انټرنلی څه ډیټا ده هغه باندې څه شی وکړلو. اوس اے بي سی دا څه شی انټیجر دي که نه او داسې هم زه کړی شم. فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو انټیجر سم او دلته ما څه شی وکړلو دلته ما ولیکلو چې سم از ایکول ټو او ما څه شی کړی کوډ ما کم کړی و داسې هم کړی شو. دلته زه ولیکم دلته ما سم ریټرن کړلو په سم کې ما سره څه شی راغلو په سم کې یو انټیجر ټایپ ویلیو ده که نه. دلته به لاندې راشم ما سره څه شی یو فلوټ ټایپ مطلب دا چې کله یو اپریشن وشي دا اپریشن نه بعد اپریشن به څه شی کېږي ایوریج به کلکولیټ کېږي. ایوریج یې موږ سره پاسبل دی چې دا په فریکشن کې راشي نو ځکه ما دلته څه شی لیکلی فلوټ. اوس دلته چې دا کومه 3 ویلیو دي دا ما سره سم کړلې او په 3 باندې ما ډیوایډ کړلې نو ضروري خو نه دا به ایکولی ډیوایډ کېږي. که ایکولی ډیوایډ نه شو نو دا به څه شی فریکشنل کې به وي نو ما ریټرن کړلو. او دلته تاسو داسې هم کړی شو فار ایگزامپل ما ولیکلو چې فلوټ او دلته ما ولیکلو چې ایوریج او دغه نه بعد ما څه وکړو دلته ما ولیکلو چې ایوریج از ایکول ټو دا چې کوم اپریشن دی دا ما دو ځنه کټ کړلو دلته ما ولیکلو دلته ما پیسټ کړلو او دلته زه څه کوم دا ایوریج ریټرن کام او دا ما په یو سټیټمنټ نه څه کړو ملټیپل سټیټمنټ ته. اوس پر اوشم مین فنکشن لا مطلب مین فنکشن کې ما څه وکړو اول خو ما دا آبجیکټ ډیکلیئر کړلو په دغه باندې څه وشولو آبجیکټ کریټ شو په آبجیکټ کې چې څومره ممبر ډیټا ده ورسره ممبر فنکشن دي دا پکې راغلل. د دې نه سیډ لږ صفا کا چې درته ډایګرامیټیکلی ایکسپریس جوړ کوم چې دا څه شوی دی دا لږ سیډ موږ سره اصل کې په دغه چې کوم دا پهلا سټیټمنټ دی دا ریزلټ په دغه باندې په میموري کې ریزرویشن وشو په دغه باندې لیبل ولګېدو مارکس دغه نه بعد دلته موږ سره چې دا څومره ډیټا ده اے ډیټا ده دغه نه علاوه بی ډیټا ده او فار ایگزامپل سی ډیټا دا موږ سره څه وشو دا درې قسمه ډیټا راځي. او دا لاین چې ما ډرا کړلو دا باونډري شوله مطلب دا چې دغه ځای پورې چې کومه ډیټا ده دا پرایویټ ده چې پرایویټ ده که زه ډایرکټلی دا اکسس کم زه ډایرکټلی دا اکسس کم یا ډایرکټلی دا به مولا په دا څه شی راکوي ایرر به راکوي. دغه نه لاندې ما سره فنکشن دي کوم قسم فنکشن دي فار ایگزامپل یو فنکشن دی ایکسپټ ډیټا اوس دا ایکسپټ ډیټا څه دا چې دا څومره بلاک دی موږ سره پبلیک دی چې پبلیک دی نو زه دغه ځنه ډایرکټ په د اپریټر سره په ډاټ باندې مطلب مارک ډاټ ایکسپټ ډیټا دا فنکشن به کال کېږي. دغه نه علاوه ما سره یو فنکشن دی سم دغه نه علاوه ما سره یو فنکشن دی ای وی جی نو دا به څه شی کېږي دا زه ډایرکټ کال کولی شم او دا ما سره انکیپسولیټ دي په یو سنګل بلاک کې او په دا سنګل بلاک کې دا ډیټا ما سره هایډ ده دغه نه او دا ما سره څه ده دا ان هایډ ډیټا ده. کله هم چې زه وغواړم چې زه دا ډیټا اکسس کړم زه به دلته راسم د پبلیک ممبر لا پبلیک ممبر په ترو باندې به زه څه کړم زه به دا ډیټا اکسس کړم. کوم اگزامپل مې ملما ولا ایر کړلو چې کور له راسي نو دا به دا انټرنلی د کور په یو ممبر په ترو باندې را درومي.
دلته به زه راشم ما څه شی وکړلو ما انټرنلی چونکې سم مونږ سره په لاس کې ویلیو ریټرن کوي انټیجر نو دلته مې یو سم ویریبل جوړ کړلو او په لاس کې مونږ سره ایوریج هم راسي نو دلته مې ایوریج ځکه ډیکلیئر کړلو اول ما څه وکړلو دا ریزلټ ډاټ ایکسپټ ډیټا په ترو باندې ما فنکشن کال کړو دا به ما نه 3 ویلیو واخلي دغه نه بعد ما څه وکړلو سم په ترو باندې دلته که تاسو خیال وکړو دلته ما هغه نه کړی اساینمنټ ما نه کړی سلام نه کړی ځکه چې ما سره ریټرن سټیټمنټ د ایکسپټ ډیټا وایډ دی ګوره دلته بره راشه ایکسپټ ډیټا وګورئ په ایکسپټ ډیټا کې څه ریټرن ټایپ وایډ دی چې وایډ دی اټ مین چې کله دا فنکشن ختم شي ویلیو نه ریټرن کوي نو ځکه دلته ما اساینمنټ پکې نه کړی ما صرف ډایرکټ لیکلی دی چې ریزلټ ډاټ ایکسپټ ډیټا دلته مې لیکلی چې ریزلټ ډاټ سم خو په لاست کې دلته دغه ریټرن ټایپ د سم فنکشن څه شی و انټیجر نو دا یو انټیجر ټایپ ویلیو دلته راوړي و ما څه شی کړی اساین کړی د سم ته او سم څه شی دا یو انټیجر ټایپ ویریبل دی دلته مو ریزلټ ډاټ ایوریج فنکشن کال کړی دا مې یو ویلیو ریټرن کوي د کوم ټایپ د فلوټ دا فلوټ ټایپ ویلیو مو اساین کړی یو ویریبل ته چې هغه ایوریج دی او ایوریج کا وګورو دام څه فلوټ دی دغه نه بعد مو سم پرینټ کړلو ایوریج ما پرینټ کړلو زه به راشم د اوس نه به کمپایل کم کمپایل شولو څه ایرر پکې نشته دغه نه پاس به زه دا رن کم رن مکړلو چې درې ویلیو انټر کا فور ایگزامپل 98 بل به شو کوم 88 او فور ایگزامپل بل مې شکړه 63 73 انټر مکړلو دغه څه وشولو سم کیلکولیټ کو سم دا شولو ایوریج کیلکولیټ کو کیلکولیشن په فنکشن کې دنه وشولو مطلب په کومي موږ سره آبجیکټ دی او یغه نه بعد موږ سره څه شو په کلاس کې دنه وشولو او دلته موږ سره ډیسپلی کوم ځکه په مین فنکشن کې دنه ډیسپلی کړلو نو موږ سره په یو آبجیکټ کې چې کوم ریزلټ په ریزلټ کې ډیټا سیو شول او په ډیټا مختلف قسم اپریشن وشول او هغه اپریشن موږ سره د فنکشن په ترو وشول نو موږ سره ډیټا او ریزلټ دواړه ریټرن کړ په لاست کې نور به ان شاء الله په نیکست کلاس کې وکړو چې کوم کسان راغلي مو ته لګ اټینډنس راولګاو چې زیل اټینډنس ولګم